اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جران و محترم شاگردان او درنو زده کوونکو او د معارف پلوزین لیدونکو، السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. خدای وکړي چې صحت ولرئ، کورونه کوم خیرات وي او ښه ورځ هم پیل کړي وي. او زه نن بیا ستاسو په چپړ کې یم. نومونږ تاسو نن درس موضوع چې ده د عدسیو د محراب پیدا کول دي، او درس چې دی دیرشم درس دی، او صفحه چې ده څو ده؟ یو اتیامه صفحه ده. د هدف د موږ داس د مهدب د څو محراق پیدا کول دي، او د مقر د څو محراق و دوه د څو مو محراقونه پیدا کو چې مهدب د څو محراق او د مقر د څو محراق شه دي. ګرانو محترم زده کوونکو، تیر ورځ ما تاسو ته کارخانګي در کړی و، کورنۍ دند در کړی و، چې په دوی کې و چې تاسو په خپل کورونو کې د مهدب د څو د مهدب او مقر د څو څخه استفاده وکړي، چې دا څنګه د سي دي. او تاسو خدای وکړي چې د کارخانګي سر تر سوالې وي. ما که دانه چی پدو درشن درس باند شروع کو، یاره پا نوشتن درس و مرور کو، چی نوشتن درس و مختاس عدسیه و عدسیه عدسیه دولو نو عدسیه مو درس تاری پکره و چه عدسیه یو شفاف جسم ده چی دو کروی سات و چی دو کروی سات و پوستا یا یوی کروی سات و پوستا احاتشی وی دو چه ویلکی عدسیه ویلکی عدسیه پا خپل وار بیا خپل پا دوار داولا و چی یو محاده به عدسیه بی یو مقار عدسیه بی چې محدب عدسیه چې دی مثال بیا خلا کې په درې ډوله وي، چې محدب طرفین وي، محدب المستوي وي، محدب المقعر عدسیه وي. چې موږ تاسو ووایو چې وسط یې څنګه وي، وسط یې چې وي وسطي نقطه یې ډبله وي. تعریف یې د محدب عدسیه داسې و چې هغه عدسیه دي چې وسطي نقطه یې زخیمه وي او څنډې څنګه وي، نازکې وي، دې ته ویل کېږي محدب عدسیه ویل کېږي. او بل عدسیه ووایو چې مقعر عدسیه ووایو چې مقعر عدسیه هغه عدسیه ته ویل کېږي چې منځنۍ برخه یې څنګه وي، نازکه وي، او څنډې څنګه وي، ډبلې وي، دو ته څه ویل کېږي مقعر عدسیه ویل کېږي. چې دا هم په درې ډوله دي، چې مقعر طرفین عدسیه دي، مقعر المستوي دي، او بل مقعر محدب عدسیه دي. چې موږ تاسو په دې درس کې بحث به وکړو. بیا موږ شیدو د استعمال ځایونه دي، چېرته استعمالېږي. دا چې دی په مایکروسکوپ کې استعمالېږي، په تلسکوپ کې استعمالېږي، په عینک کې استعمالېږي، په کامره کې استعمالېږي، او همداسې په ذرابین او په عینکو کې، په ډېرو نور ځایو کې. دغه ځایونه کې چې واړه شیان غواړي چې لوی تاسو دوربین وګورئ، دوربین ته په ډېر لرې ځای کې تاسو وګورئ، تاسو یو شی لوی وینئ. نو دا د عدسیې هغه دي خصوصیات دي چې دا شیان تاسو څنګه کې لوی وي. نو تاسو کولی شئ چې په خپل ژوند کې دونه څنګه کې استفاده وکړئ. او خدای وکړي چې دې درس زده کړئ. اوس براش په نوي درس باندې شروع کړو. نوی درس مو درس د محراق پیدا کول دی. موږ تاسو عنوان دی د محراق پیدا کول، هلته مې لیکلی دی د محراق پیدا کول. موږ تاسو محراق په دوه عینو کې پیدا کوي. یو چې دی په تاسو ته دلته وګورئ، په خپل کتاب کې په دوه عینو کې محراق پیدا کړی دی، چې یو چې دی په مهدبو کې پیدا کړی دی، بل په عدسیو کې. مهدب عدسیو کې پیدا کړی دی، بل چې دی په مقعر عدسیو کې څنګه دی پیدا کړی دی. وینئ تاسو تصویر ته ولیدو. اوس به راشو چې مهدب عدسیو کې څنګه دی او په مقعر عدسیو کې څنګه دی. تاسو ته به اوس په ثبوت ورسي. دغه عدسیه چې ده دوی ته څه ویل کېږي، دوی عدسیو ته څنګه ویل کېږي؟ محدب عدسیه ویل کېږي. ګرانو شاګردانو، دلته څه ویل کېږي؟ محدب عدسیه، چې وسط یې څنګه دی ډبل دی او څنډې څنګه دي نازکې دي. ولیدله تاسو دلته وګورئ چې اوس موږ دلته په تخته تاسو ته دا رسم کوم چې څنګه کې تاسو ورته ګورئ، داسې لیکل کېږي. داسې رسمي ګرانو خدای وکړه چې کله چې په دو باندې وزي وړانګې راشي ولګي ګرانو محترمو شاګردانو، کله چې په دوغو انشاءالله خدای وکړه چې دا رسم مثال جوړ وي، کله چې په دو باندې موازي وړانګې ولګي تاسو ورته ګورئ. دا د موازي وړانګې دوخه نه پیرسي، یوه وړانګه دا بله وړانګه چې له موازي وي په دو خطر باندې، دا بله وړانګه دا بل وړانګه او دا بل وړانګه. ګرانو او محترم زده کوونکو، ښه ومنې د په دو باندې وړانګه څنګه شوې وارد شوې. وروسته دونه چې دی دا څنګه کو انعکاس کو دونه وځي بېرته دلته په دغه دوه انعکاس کې څنګه لږ وړانګه څنګه کې ماتېږي. ګرانو
نه کوم ما حالت کې کی ګرانو کوون کو دلته لږ ماتی توجه وسی دلته لږ وړاندې څنګه شي ماته شولې ټول چې دي وړاندې دي په برشي غلي دي کله چې دونه بیرته انعکاس کو دا دي ګران زده کوونکو دلته دا وړاندې دونه څنګه کو انعکاس کو بیرته د انعکاس ټول په یوه نقطه کې څنګه کوي قطع کوي معلمی د تګرانو زده کوونکو توجه وسی د څنګه شي په یو نقطه کې ټول کټه کله چې دا نقطه څه په نامي اف اف په نامي دی ان دی محراق پیدا کول یعنی په محدب عدسیو کې مو کولای شو کله چې په نور وړانګې موازی وړانګې راشي په محدب عدسیه باندې ولګي دلته چې کله د سینه فارغي دلته څنګه کې لږ لماتی دا وړاندې بیرته چې د سینه اتسي من انعکاس کو په ټوله په یوه نقطه کې تکي دوه نقطې تسول کی د عدسیو چې دی محراق دی د کوم عدسیو د محدب عدسیو چې دی محراق د محدب عدسیو محراق ها اوس راشو دا د محدب عدسیو محراق خو بیا وروسته موږ تاسې د دغه شکل چې موږ دلته رسم کړلو کیدای شي دلته وروسته یوه مقره محدب عدسی هغه ته ونیسو لمر ته هلته په کاغذ باندې موږ ته وښیي چې ټولوي نقطې کې څنګه کې قطع کیږي تقریبا اوه سانتي چې تاسې دا کولی شئ دا تاسې اندازه مو واخلئ ښه ګرانو زده کوونکو اوس به موږ تاسې راشو چې په محدب عدسیه کې محراق پیدا کړو اوس به راشو په مقر عدسیه کې پیدا کړو چې مقر عدسیه کې محراق سره کنده دا تاسو متوجه اوسئ دا هم څنګه مو پاکی وو اوس په مقر عدسیه کې څنګه محراق پیدا کړو نو مقر عدسیه کې څنګه محراق سپک سره کنده مقر عدسیه کې محراق مقر عدسیه دوه عدسیه دویل کی چې وسط څنګه دی نازک وي او څنډې څنګه وي ډبالې وي دوه عدسیه څنګه کی مقر عدسیه ویل کی دلته اوس تاسو وګورئ زه په تخته باندې تاسو ته دا رسموم چې دا تاسو ویل کی مقر عدسیه وینه ګران شاګردان وینه تاسو مته متوجه اوسئ تقریبا وینه وسط چې دی نازک شو او څنډه څنګه شوي ډبل د تسویل کې مقاره د سیا ورته ویل کې دا دی تسویل کې مقاره د سیا ویل کې خو که چیرته په دوه باندې موازي وړانګې ولګي ګران شاګردانو یوه وړانګه بله وړانګه د بله وړانګه دبل وړونګا وی دبل وړونګا وی ګران زه ته هم او دا بل وړونګا وی خو کله چې دا وړونګا د شینه تیری لګماتی دلته په مات حالت کې ښایي او دلته هم چلیه ماتی کې دلته دلته هم څنګه دی لګماتی د ځای کې دا هم څنګه دی لګماتی دلته دا هم څنګه دی لوماتی به تشدې عدالت چې کله راسي د شینې چې کله وځي دا څنګه کو بیرون خواته وځي یعنی عدالت څه یو ځکه نه تیتیږي نو وړاندې ته وګورې دا سې سې وړاندې څنګه دانو او دا هم څنګه دی دا سې دي او دا هم څه دی دا سې دي او هر وړاندې چې خپل مسیر باندې څنګه کو مونږه کس کې یعنی دا دې ګرانو شاګردانو
ونه دی اوس کوم تاسو دوه امتداد یافته رسم کوی دوه وړاندو امتداد یافته رسم کو دا متوجه یسته دا د اول دوه وړاندو امتداد یافته رسم چې چیرته رسمي دا دی خط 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 دلته رسی دوه وړاندو کې او دوه وړاندو امتداد یافته رسم کوم دا دی او دوه وړاندو امتداد یافته راشي دلته رسی او دو وړانګې ته د هم که راشي دو نقطې ته رسي او دو هم که راشي بالاخره دو نقطې ته رسي دغه که موږ وکتورونه ورکړو چې دا به وارده وړانګې وي او دا به چې دی منعکسه وي دا وړانګې هم چې وسط کې کرغلې وي وسط وخته تللې وي که دغه هلته مثال داسې وړانګې تللې وي ښه دغو نقطو ته چې دلته موږ مثال رسم کړلی دغه نقطه چول ته دلته دغه امتداد یافته وړانګې هغه هم رسم کړو نقطه نقطه هم رسم کړلی دلته چې کوم محراق تشکیل کوي دلته اف دغو نقطې ته څه ویل کېږي دو ته محراق ویل کېږي چې د منکسره وړانګو د امتداد یافته څخه لاسته راغلی دی دو ته څه ویل کېږي د مقر عدسیو څه شی دی محراق دی چې په اف سره څنګه دی ښودل کېږي په اف سره ښه موږ تاسې ووې چې مقر عدسی هغه عدسی ته ویل کېږي چې منځ یې خالي وي او څنډې څنګه وي ډبلې وي که چېرته موازي وړانګې په دو ولګېږي د موازي وړانګې په ولګېدلې دو نه وروسته انعکاس کړو چې هر طرف ته تیتېږي چې کله تیت شولې د تیتول نه وروسته د هغو وړانګو امتداد یافته کوم رسم کړو په دغو نقطه کې چې کوم کته قوي دلته ویل کېږي د مقر عدسی څه دی محراق دی اوس دا محراقونه مو تاسو دلته رسم کړل موږ څو بیرون ته لمر ته یو هغه نیسو خدای وکړه چې هلته په ورقه باندې موږ ته دا شی وښیي نو خدای وکړه چې تاسو په هدف ته ورسیږي. ګران او محترم زده کوونکو، لکه څنګه چې مخکې ما تاسو ته وویل چې مستوي هدف مستوي هندارې هغه هندارې ته ویل کېږي چې محراق مو پیدا کړو چې وسط څنګه دی ډبل دی او څنډې څنګه دی نازکې دي. کله چې دو محراق پیدا کړو محراق هم داسې پیدا کړو کله چې دو موازي وړانګې ولګي په شیشه باندې کله چې د شیشې نه خارجي کله چې د شیشې نه خارجي لږ ماتی وروسته چې دی څنګه کا د شیشې نه چې وځي کله بیا بیرته چې دی په یوه نقطه کې کته کېږي چې دو نقطې ته څه ویل کېږي محراق د محدب او عدسي او محراق دی. تاسو وینئ په دو تصویر کې چې کله موږ محدب عدسي لمر ته نیولې ده وینئ کله چې لمر دوې نقطې ته ټول شوی دو ته څه ویل کېږي د یوه نقطه باندې ته د محدب عدسي او محراق. خدای وکړي چې تاسې دو محراق باندې پیشي وي په تصویر کې هم تخته موږ تاسو ته رسم کړل. ګرانو زده کوونکو، څنګه چې موږ تاسې په تخته باندې د محدب عدسي او محراق رسم کړل، محراق یې داسې و چې کله مې وګورم په عدسیه باندې ولګي د عدسي نه چې وځي لږ ماتېږي بیرته کله چې منعکس کېږي په یوه نقطه کې چې ته څه ویل کېږي همه وړانګې چې دي مته دغه نه منعکس کېږي په تجربه کې د عدسي او محراق د محدب عدسي او محراق بیا هم دا بیرون تجربه کړله په لمر ته کله چې مثال محدب عدسي هم لمر ته ونیوله دا په یو کاغذ باندې بالاخره په یوه نقطه کې مې ته قطع کړله ټول نورې چې وه په یوې نقطه ټول کړله دته ویل کېږي د محدب دغه محراق چې مې ته تخته رسم کړی وه او کومه تجربه چې وکړه دا په قطع بدل شوله. ګرانو زده کوونکو، خدای کړه چې په دوه هدف رسېدلي وایي. بله عدسیه چې ده مقاره عدسیه چې ده استاد ګرانو زده کوونکو، په دوه عدسیه کې چې دی کومه تجربه چې موږ په دې کې سرته ورسوله دا نور چې دی تی تي وي نور چې دی تی تي نو دلته موږ ته نتیجه نه ورکوي. نو دا چې دی تاسو په دوه باندې اکتفا وکړئ چې کله دلته تخته باندې موږ تاسو ته په دوه باندې موازي وړانګې راشي دوه نه کې شینه کله چې وځي تر څنګه کې ماتېږي کله چې ماتې شولې د ماتېدلو وروسته بیا څنګه کړو انعکاس کړو چې انعکاس یې وکړو د نکاسه وړانګو هغه چې موږ رسم کړو دلته انعکاس چې دی چون په لمر کې انعکاس چې دی تیتېږي موږ نه شو کولای چې دا تجربه لاسته راوړو. نو دا کولای شو چې د شکل په واسطه موږ رسم کړو انعکاس چې کړی دوه وړانګو امتداد چې موږ رسم کړو دا په دوه نقطه کې ټولېږي دلته ټول د څه ویل کېږي د مقر عدسي او محراق ویل کېږي چې خدای وکړو چې په دوه هدف ته هم رسېدلي وي او هم په لاس راوړوي. ګران زده کوونکو، زموږ تاسو نن بحث موضوع وه د عدسي او د محراق پیدا کول دي چې دوه عدسي موږ ویلي یو محدب عدسي محراق ویو د مقر عدسي محراق ویو. تاسو عدسي وپېژندلې بیا هم چې وو تخته تاسو ته محراق رسم کړلو
یم دغه د محاسبه د سیمه راو کاغذ په واسطه تاسو در تجربه کړه همه شی مې تلاس تر کړه او په بل مقاله د سیمه کې چې دی چون دلته نوش دي تیږي چې تیت شولا موږ ته په لاس نه راځي نو دا موږ کولی شو چې د شکل په واسطه په لاس تر وکړه چې مثال د دوه باندې وړانګې راشي وړانګې انعکاس کړو د انعکاس وړانګو امتداد یافته چې مو رسم کړو دلته بیا نقطه ښکته کوي د تصویر کې د مقاله د سیمه محراب ویل کې خدای وکړي چې درس هم زده شوی ګرانو شاګردانو او ستاسو کارخانگی کننه دنده داده چې سبا ته به تاسې دغه مهربکونه چې ما تاسو ته تجربه کړل د خپل کور کې تاسو تجربه کړئ تاسو کېدای شي استفاده ترې وکړئ او بیا خپل نتایج کتابچه کې ولیکئ او بله به یې راوړئ. خدای وکړي چې ښه ښه ورځ ولرئ او آرامه. نورو په مهربان خدای سپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.